دا د څوکۍ ولسوالۍ دیوګل غرنۍ درې ته 12 کیلومتره ورغځېدلی سړک دی چې په دې وروستیو کې اورښتونو له امله سیلابونو ځای له ستونزو سره مخ کړی. دلته سیمه ییز خلک وایي سیلابي رسوباتو د ترافیکو پر مخ ګڼې ستونزې راټوکولې وې او خوښ دي چې د ولایتي ادارې مسؤلینو یې د سړک په پاکونه او پراخېدو عملي کار پیل کړ. زه د ولسوال صاحب نه او د والي صاحب نه د ټولو د امارت مشرانو نه مننه کوم چې زمونږ په دې تنګ او تکلیف باندې دوی غور وکړو او ډېر تکلیف یې تېر کړ او دغه کار شروع دی نن یې 4مه او 5مه ورځ ده او کار مخ په ترقۍ باندې روان دی. او موږ ډېره مننه کوو د اسلامي د امارت د خوا نه چې زموږ دا سړک چې سیلابونو او بارانونو خراب کړی دی اوس کار پرې شروع شوی دی. موږ ډېره مننه کوو چې دا سړک موږ ته پاک شي. د موسمي اورښتونو او سیلابونو له امله ډېر زیات په زرهاو متره مکعبه اضافي مواد په دې سړک باندې پراته وو. د یو موټر لار هم نه وه تقریبا چې 2 متره 3 متره لار کولاوه نو ټول چې د رسوبي مواد پراته وو. نو دغه د ولایت مقام په همکارۍ په هدایت او د پویدامي ریاست په ماشینرۍ باندې دغه چارې موږ پیل کړي دي. تاسې عملاً وکتلې چې تقریبا تر دې دمه به موږ 18,000 متره مکعبه اضافي مواد د سړک څخه لرې کړي او دغه لار هم د ترافیکو پر مخ خلاصه کړې. بل پلو د څوکۍ ولسوال وایي دیوګل درې ته غځېدلی سړک اورښتونو سخت زیانمن کړی او پیل شوي رغونیزې چارې د سړک د ساتنې او رغونې لپاره مهمې بولي. دا خو الحمدلله ډېرې زیاتې اغېزمنې او ډېرې د ولس هم په فایده دي زموږ د نظام هم په فایده دي ځکه چې صرف یو بعض ځایونو کې موټر هم نشي تېرېدلی ډېر په غټ مشکلاتو باندې نو ولس او د ټولو خلکو ته ډېره اسانتیا پیدا کړه چې په ډېر په اسانۍ باندې موټر چلوونکي په اسانۍ سره د خپلې سورلۍ او ولس خدمت کولی شي. د څوکۍ ولسوال وایي دا سړک د دیوګل درې وروستۍ برخې پورې نږدې 15 کیلومتره غځېدلی چې 12 کیلومتره یې اساسي پوښ دی. ولسوال زیاتوي که د پاتې خام سړک د اساسي رغونې په برخه کې د اسلامي امارت مسؤلین توجه وکړي د دیوګل درې خلکو ته به لا ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي. ولسونه خو شپه ورځ زموږ خواته راځي چې پورته سړکونه لږ تنګ هم دي او لږ ډېر هم خراب دي نو زمونږ د مشرانو زمونږ نه غوښتنه دا ده چې تاسو کوشش وکړئ چې څنګه هم دا لاندې کته ترک صفا پورته زموږ دپاره لږ اساسي جوړ شي پراخه شي دغه موانع پورته هم ډېر زیات دي چې هغه هم تېدلی شي نو د ولسونو ډېره کلکه غوښتنه ده زموږ د مشرانو نه او زموږ د مشرانو هغه کلکه غوښتنه دا ده چې د دې ولسونو دغه مشکل ته متوجه شي. د یادولو وړ ده کونړ کې وروستیو اورښتونو له امله راوتلو سیلابونو د دیوګل درې د سړک په څېر نورو سړکونو ته هم زیانونه متوجه کړي دي.